خوشال سدر نا دوادت مبارک سوا دشکل علماء منظم ملگر سوا دشمن مغاش پکوتا سیو زی مفال سوا اغیار کرار کشنستا ناکام دا دعوت دی اغیار کرار کشنستا ناکام دا دعوت دی قائم دا نظر یہ دا یا دستور یا دا مفتی قاضی صاحب خوش دی سی ورک قربانی تر دای سے ہستی جال سم خدای دے غم نرا ولی قائم دا نظر یہ دا یا دستور یا دا مفتی بدلون غواڑی تاول غواڑی پسوچ کی حقیقت دی ہو خوشال سدر نا دوادت مبارک سوا دشکل علماء منظم ملگر سوا دشمن مغاش پکوتا سیو زی مفال سوا اغیار کرار کشنستا ناکام دا دعوت دی ستا انزام پر علماء تاول دا دینا روا سرال اقتدار تا پتا جوڑکا مخوا خبری دا بدلی در ظاہر پشتن خوا ستا انزام پر علماء تاول دا دینا روا سرال اقتدار تا پتا جوڑکا مخوا خبری د بدلی در ظاہر پشتنخوا پشتو سو پشپو سو دا غیا کرامت دی ہو جمعیت دی خوشال سدر نا دوادت مبارک سوا دشکل علماء منظم ملگر سوا دشمن مغاش پکوتا سیو زی مفال سوا اغیار کرار کشنستا ناکام دا دعوت دی دخپل اخل مجلس دا نن وخپل زان تا پی غور کئی پچشی یا رضا کلی دا زان دشمن دورور کئی میشن دا امت شادا نن وخپل زان تا پی غور کئی دخپل اخل مجلس دا نن وخپل زان تا پی غور کئی پچشی یا رضا کلی دا زان دشمن دورور کئی میشن دا امت شادا نن وخپل زان تا پی غور کئی ڈالر دی خاطر دی دشمن دخپل ملت دی ہو جمعیت دی
جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت ها وقت بس و آباد سی پلرو کی محبت سی آبادی بکوچی سی یا آواز و یا قوت سی دزرمی نمزیات سی یا بلتشم فکت سی تیاری دی تیری جی تاوان دان پرت دی ہو جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت خوشحال سودیر رونا د وحدت مبارک سوا د ښکل علما او منظم ملګر سوا دشمن مغاش په ګوته سي یو ځای مو فعال سي سوا اغیار کرار کښېنستا ناکام دا دعوت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت تڅو با پټخلیو او تڅو بمو سرکښتا رسوایا کا در سودا یو نه غواړو دا ګټا وطن رات سرور دا بس نه غواړو دا ګټا شادی دنی کی د دهر یو عزت دی هو جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت خوشحال سودیرنا د وحدت مبارک سوا د ښکل علما او منظم ملګر سوا دشمن مغاش په ګوته سي یو ځای مو فعال سي سوا اغیار کرار کښېنستا ناکام دا دعوت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی جمعیت جمعیت دی جمعیت دی جمعیت دی زموږ د هر قسم اسلامي نظمو تکرارو د دکان فتیاد لري اباسین موبایل سنټر کوټرو جوړ پروفیسر ګل کاکل ان عبدالرحمن طالب دوست